अस्सलाम वालेकुम। मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई कि मैंने आप लोगों के साथ मुलाकात कर, आप लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोगों ने मुझे एहसास रेप सेंटर के साथ दावत दी कि मैं यहाँ आ गई। और मैंने मरीजों के साथ मुलाकात भी की, उनको भी मैंने कहा कि नशे से इनकार और ज़िंदगी से प्यार, ताकि और लोगों को भी आपको चाहिए कि और लोगों को भी बताना है कि आप लोग उनको कह दो कि नशे से इनकार करो और ज़िंदगी से प्यार हो, क्योंकि नशा अच्छा नहीं है। नशे से इनकार और ज़िंदगी से प्यार, दर्द से कोई करा न नशे ने नफरत ही, नशे से इनकार करे ज़िंदगी खो है, नशे ही नहीं खोता सुंदर चलम कवि, नशे ने इनकार करे ज़िंदगी से मोहब्बत करे। خوشحاله خو په دې شمه چې دې دلته کې دا پروګرام وکوایشه دپاره یو دا موټیویټ کړی د دې ماشومانو سره، د دې زلمو سره، د دې مشرانو سره یو موقع یو ملاقات ولا ورکو. خو په دې باندې شمه چې زموږ دومره ښکلو ښکلو زلمي، زموږ دومره ښکلو ښکلو ماشومانان، دومره زموږ ښکلو ښکلو سپینګیري مشران، دا ما اول ځل د نشو د لاسه، د دې ګنده سیز د لاسه چې کوم دی هغه متاثره شوي دي او دلته کې راغلي دي. په دې ځای کې خو زه سلام پیش کوم خپلو ملګرو ته چې دې دومره د سخت هر څه باوجود باندې دې دا اداره کوله او کړې ده، او شپه ورځ چې کوم دی په دې کې تاسو ته دلته کې موجود دي او تاسو دا هر څه سره برداشت کوي. نو زه ګورنمنټ پاکستان ته دا خواست کوم چې د دې سره دې هیلپ وکړي، ځکه چې دې کوم مشن شروع کړی دی. نو یقین وکړه دا د ګورنمنټ کار دی، خو بهرحال دې په خپل جیب په خرچه باندې دا سټارټ کړی دی او دا حالات ما ولیدل څومره ښکلي د ګل په شان واړه واړه ماشومانان دي. دا سټارټ دې په نشې باندې اغوستی دی او دومره ښکلو ښکلو مشران دي، سپینګیري دي، چې یقین وکړه ماته د مونږ خپل پلاران یادیږي، مونږ خپل مشران دي او هغوی راغلي دي نشو د لاسه. نن دې کې دي که چېرې زمون ګورنمنټ زمون دې ماشومانو له زمون دې مشرانو له لږ ډېر سپورټ ورکړو، دا ډېر محنت کس خلک دی، دوی ډېر زیات محنت کوي. نو انشاءالله نن دلته کې زه ګورم ډېر زیات خلک ما ولیدل، خفه په دې شومه چې دومره خلک نشې کوي، یا له دې نه بهر به څومره خلک وي، ځکه چې دې سره زما په خیال ځیګې دومره د دې کنټرول هم کول غواړي چې دا دې له دومره سهولت هم ورکول غواړي چې بار به څومره خلک وي په نشو کې بنختي ورځ په ورځ به هغوی نشې کوي، او زموږ روان نسل چې کوم دی هغه به تباهۍ طرف ته ځي. نو زه دا وایم چې زما نه څومره کېږي که د نشې سپورټ په حواله کې صحیح، نو انشاءالله زه پوره پوره زما دې سره تعاون دی، زما دې سره مینه محبت دی. بچیا عمر زندگی دا دوباره نه راځي، دا یو پیر راځي. ماشاءالله تاسو ټول ینګ یې، ته پوه شوې زمانه ښکلې زمانه خیر. نو انشاءالله تاسو هم دې ښځې کې ته راغلی د دې ځګنه په تاسو سوځي او تاسو بیا خپل یو ژوند شروع کوي، یو خپل یو سلسله شروع کوي، څنګه چې عائشه کورې زما بچی رې سبا تاسو به ودونه کوي، تاسو خپل خپل بچی د دې ملک ترکۍ لپاره وځي، څوک په افسرانی، څوک په سپورټسمینانی، ستاسو بچی به سبا زما په شان ولاړي، بچی به ورسره وي او د ملک نمایندګي به کړي، څوک په جاپان کې ګیم کوي ګټي به، څوک په غټ غټ افسرانی. تاسو تم زه دا نصیحت کوم چې تاسو نشه مه کوئ بچی، تاسو ټول دننه خرابوي، تاسو ته نقصان ملاوي، تاسو پیسې خرابوي، تاسو هر طرف ته نقصان جوړوي. نو خپل مور پلار سره مینه پیدا کوي، په عقل له شل لوبه چې تاسو په سګرټ ولګوئ هغه ځان نه جمع کوئ، ماښام پې ځان یو مڼه وړئ، ځان پې کیله وړئ، ځان پې جوس وړئ، خپل مور پلار له وړئ، هغه سره خوري تاسو